ابو هرره سے فرمائی ویس مہاجرین ران غریبانان دا محمد رسول اللہ خوارا ویویلی یا رسول اللہ دی مالداران ملگرو خوڑی روچے دی درجی حسن اکڑی منگ منسکو اغم منسکی منگ روجان سو اغم روجان سیم لیکن اغوی صدقی ورکی ومنگ انو ورکو اغیو غلامان ازادی ومنگ انو شہزاد اولی او حقیقت دی صحابہ بدی نیکی کی دیوبل نمخی کی دل نن منگ بدی تعمیراتو کی تجارتو نیکی دیوبل نمخی کی گو لیکن عمل کی بے کمزوری ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویلی ویتاسو ادسی وشی نکایم چه کم انسانان ستاسو نمخی ری پاقی با مخی شو چه کم ستاسو نوریس دی داغین با مخی شی ایت سو بستاسو گندی کی گی نمگر آغا سڑی چه آغا دا عملو که بی آغا ستاسو سر برابر دی در نمخ کی دی صحابو ویلی ولی نا یا رسول اللہ رسول اللہ ورطوی ویلی و تسبحونا و تکبرونا و تحمدونا دوبرا کل صلات سلاس و سلاسین مرا دری دیرش کرا سبحان اللہ وی دری دیرش کرا اللہ اکبر وی او دری دیرش کرا الحمدللہ وی در فرض منزن رسطا مخی و درس کتا ویلی شیوا بعض انسانان شکل دا منزو که نمتصل غیر دیش اسکار پورا کی یوسف اوچه چه سنت والا مخکینی قومونه چې الله برباد کړی دی غیر فار لس وجه دی یو وجه پکې دا چې د فرض او د سنت په مابین کې په دې اسکار باندې څوک فرق نه کوي دی چې الله بد الله قهر او عذاب متوجي کیږي او زموږ سره د جامعات څو ګوري مولا الله منتصر او منک السلام تبارک تعالی جلال او اکرام ویلې نه چې دې د نر بچي بچي او رکات د سنت هم کړی نه دا بخانی قومونه چې الله برباد کړو د غیر فار ډیر وجه دی یو وجه پکې دا چې د اسکار څوک نه کوي متصل کیږي یو کو عذر یې ضروري خبره کړه پاتې شي خیر دی لیکن رسول اللہ بکلا خبر ہے کولا حرسہ بے اسکار بے اوکڑا صحابہ ویلی سیدہ مہاجر صحابہ چکل ڈالا مالداران دا خبر وارد اگویم دا کار شروع گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ڈالا یا رسول اللہ اگویم دا اسکار گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اردوی ویلی ویدھالک فضل اللہ یکتیہ من یشا دا دنیا چکل جی انسانی پا حلال اوگٹی و پا حلال بانی مسترم کی پا لارکی دا خود اللہ فضل لے چل لے چل لے چل لے چل لے ایدین دا خبر معلوم شو چه انسان او غاڑی چه رزمان سر مال نیشه ایز خرچه پی وکم و جنت نبیزان ورسول اسکار اعمال تسبیح